تالک دے کاکا لدا کار ولی نکے دا وقت والا ولی نجوڑے سنگا والے جوڑ کا ماتش پانے دے دے کاریگر نا تا پوسو کا چکلے میں امکار کڑے نقد پیسی میں ورکڑی نقد پیسی میں ورکڑی تا دا پسی دا کاتا ہو گورا چے بکایا ور پسشتا پا دا پسی ہو بکایا که بکایو ورپسې نوې زمانوم بچینجن نی د شلو کالو نه په بکایو کې را روان دی د شلو کالو نه زه ستاسو په نایخانه کې کینم او ډوزې درته ولم او که سکار مارم راله کړي د هغې په بدل کې مې درته اوږدې اوږدې کیسې کړي دي لکه د ادم خان درخانه یوسف خان شیربانو او که څه بکایې مکایم راته پاتې نو هغه به م ټولې درکم دا به کله ورکې د څه په ورځ د قیامت په ورځ ورکه مړه پرېږده سړیا دا تشپاڼې ما ته معلوم دی دادا خود اسپگم بیگم جانان نومی دی ظالم خو مال زړه پوخ کا تاسو سره زما قدر نشته کنی اوسم د دریو سکاون را پسې خلق راضی وی راځه دلته کینا خو زه میرا داز ټیک ته اولا السلام علیکم و علیکم سلام دا نننی اخبار بلګ ملو نشي اخبار خود دې مزغو کو دال نن اوسګاریږي نو بل به سور کی د ټولی دنیا معلومات د سره دی ته پکې څه ګورې بس د ده نه تپوس کوه پرېږده سړیا اچانک څه ووایه ودرېږه چې دې پاسي نو هسې مېلمه ته د باره کې څه ویل غواړې هسې نه یي استاذ دا خو ما ته ډېر قابل سړی ښکاري کتې کتې نو خوښه دې نه ده چې د ځان سره بوزې مونږ به یو پیالې چای وڅکو وبه څکې رانه څنګه خوښه دې ده وای ها ما ته پته ده چې ده ته څوک هم غاړه نږدي دا واحد داسې انسان دی چې د مزغو راکنلو هر قسمه اوزار د ده سره موجود دی او مازغه پرې راکني که څنګه لالا ته ټیک وې چینجنه ته بالکل ټیک وې پرېږده سړیا